بخون کې او مهربان الله تعالی په نامه سلامونه ونې کې هلی ګران زکونکو خراغ لستول گیته ان شاء الله چې ټول د خصاحت خوندان وږي ګران زکونکو یا هم اسلامي خون او روزنه لرو لسم ټولګې مده سلورم لوست بنن ولولو د اولوهیت توحید ګران زکونکو دغه لپاره د نهمنه تر 12 مې پانه پوری لیکل شوی دی او په کتاب کې کی راغلی دی ګران زکونکو ننبه مو مخاسبي یا په کومه طالب تک کو ننبه د اولهیت تعریف باندې پوشو چې اولهیت څه ته وایي د اولهیت توحید په عرب معلومات الله سکو د ترڅنګ په حکم به پوشو او په هغه دلایل باندې به ځانونه پوکو چې د اولهیت توحید اثبات د لپاره وړاندې شېو دي د هغې مطالب په ان شاء الله نن په دیل واست کې زده کړو زده کوم کو په دیل واست کې مونږه د دې پاډه معلومات ترلاسه کړیو چې خپل توحید چې د یا د الله تعالی په وحدانیت باندې ایمان درلودل چې موږ په تلوس کې لوس دیو چې توحید بیا په څو ډول د فدرالي دولت کمي یادوي ربوبيات او همدارنګ الوهيات او د نمونو او صفاتو توحید زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاږي ترڅوس موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي نن به دویم ډول ولولولو د اولوهیت توحید د اولوهیت توحید سره په دته لوس کې د ربوبیت د توحید په اړه موږ معلومات ترلاسه کړل او د ترڅنګ په دلایل موحاو وغږېد چې په قران کریم کې د ربوبیت د توحید په اړه موږ ته څرګندشي او الله تعالی موږ ته بیان کړي وو ګراند زکونکو د کتاب په لمړۍ یا دغه عنوان ترلاندي سو پښتنه ماتره شېوې دي هغه دا چې ایا پرته د الله تعالی څخه بل سو د عبادت ورشته بل پښتنه داده بنده به چې اسه خمرسته وغوړي د چې موږ بندګا نه د چې اسخه به مرسته وغوړو بل پښتنه چاته د اوچ سرخ کټه کری یعنی مونږ چاته باید د اجه زي سرخ کټکړو د دې پختنې د اولوہیه توحید کله چمنګو ولوسو ان شاء الله چ پختن دغه پختن ته جواب هم مونږه پیدا کول شو او جوابونه باندې بیا پوهیګو اوس به شو تعریف چې اولوہیه سمانه لري کله چمنګ د اولوہیه توحید په اړه غږیګو نو باید مونږه د دې په تعریف هم ځانونه پوکړو درنو ځکه ونه کو اولوہیه إله حققت کې معبود تويسته وي إله معبود توي اولوهيت مصدر او د الله تعالی صفت ته اولوهيت خپل مصدر دي د إلهه مثلان اولوهیت بهغات که امدهغه د الهیه د معبود په معنی ده نو تکه د الله تعالی د صفات سره یو صفات ګنل کیږي ګرانه زکونکو د توحید معنی داده دا چې وازی الله تعالی معبود دی او همدارنګ په معبودیت کې شریک نه لري یعنی په عبادت کې به بل څوک ورسره شریک نه دي نو زکه د اولوهیت تعریف همدا شو اوس کرا شو په دې همغه کې ګو چې خپل دغه تعریف شرحه کو او د تعریف په شرحه باندې مونږ پوښو دا هم مهمه خبره ده زکه چې کومګه د دې تعریف موارد ته خپه دقت غوښونو خپله کله چې مونږ اولوہیات معنی رګي کوو چې اولوہیات په حقیقت کې دا دی چې الله تعالی یوازینی معبود دی او یوازې مونږ باید الله تعالی ته د اوچ سر حقیقت کو یعنی عاجزی یوازي بنده عاجز دي او خپل خالق طبيعت د اوج سر حقیقت دي او د الله تعالی ټول اوامر و منودل شي زمونږ عبادت یوازي الله تعالی ته دینو زکه الها يا زمونږ معبود الله تعالی دي الله تعالی ته عبادت کو همدارنګ هر هغه څه چې الله تعالی مون ته پی امر کوي هغه مونو او د منہیات یاد هر موارد څخه چې مونږه منې کړو د هغه څخه ځانونه ژغورو کله نو ځکهونکم د اولو هي تعریف په دې باندې اراضي چې مونږه په دې باندې عقیده لرو چې وازه الله تعالی د عبادت ورده وسره زو عبادت خپل په شریعت کې یا هم په شرعه کې د شرع, شرع فسلاکی البته دوه معناوي لري یو خاصه باندې لري بل عام معنا لري په خاص معنا عبادت سمانه او په عام معنا سمانه زکهونکو په خاص معنا عبادت پدیمان دي چې د لمنزه دروږي د زکات او حج څخه عبارت دي یع دې زمغه خاص عبادتونه دي چې الله تعالی مونږ باندې فرصت کړی زبروژن نسم زبل مونږ کوم زب زکات ور کوم زبل حج مراسم ترسره کوم او همدارنګ نور حغه چاره ام... چموخه ورځ خیواز د الله تعالی د امر پر ځای کول دی او همدارنګه د دا الله تعالی هغه اوامری سوخه چې موږ ته امر کړي هغه پر ځای کاو او د نواهیو سوخې ځان ساتو دا په خاص معنا د عبادت تعریف همدارنګه بل معنی چې لري په عام معنا ګرونه ځکون کو عبادت دي ته ویل کیږي چې موږ د جووان پټول او دګرونو کې یوازې د الله تعالی امر ومنو د ام په عام معنا عبادت دي. مثلا په عملاتو کې باید الله تعالی او امرونو او خاص د الله تعالی د پاره دا تر سره کو دو کورنی جوان کې یا د کورنی جوان احکام چې دی همدارنګ امنیت ته سیاست دې کې اقتصادي مسائل دي دا ټول احکام کچیر ته د الله اوامر پکې ومنو دلشي دا په حقیقت کې عبادت دي او دا په عام معنا سره عبادت نه ځکه زکا ځکه وونکو انسان ی مسلمان ته حل ته موحد ګنل کیږي انسان هغه وخت موحد ګنل کیږي چې جوجوان ټول او چارې چې د الله تعالی په اطاعت باندې ولاړي یعنی په هر برخې کې د الله تعالی اطاعت وکړي او همدارنګه هر هغه څه چې د اسلام مقدس دین سره پټه کوي یا د هغه سره مخالفت کوي هغه رد کړي نو د دا مسائل وسرازو د دو اولوهیت د توحید د اثبات دلائل ده وس چیرته دلیل پیدا کو کوم دلائل شتون لري چې مونږ ته د دې یادونه کوي چې الله تعالی یوازینی معبود دی او د عبادت ورته یوازې الله تعالی لري او مونږ باید الله تعالی ته عبادت وکړو چې په حقیقت کې د اولوهیت یا د عبادت توحید ده ګڼشمیر احاديث لري غانشمیر آیتونه لرو چې مونږ ته د اولهیت د توحید د اثبات لپاره راغلي دي هغه کوم دي الله تعالی په قران کریم کې فرمایي الله لا اله الا هو الحي القيوم غورې دغه تدغه مسلم متواذيش والله لا اله الا یعنی الله تعالی ابدی ذاته او ټول کائنات او نظم هم او تنظیم الله تعالی کړه او بل هی سم معبود پرته د الله تعالی څخه نشته نو په دې آیت کې هم متددي سرګندونه وښوه چې یوازې الله تعالی د عبادت ور دي هم دارنګه الله تعالی د قران کریم په بل مبارک آیت کې فرمایلی دي قل إنما أنا بشر مثلكم يوها إلي أنما إلهكم إله واحد تلتا الله تعالى محمد صلى الله عليه وسلم تفرمي قل ويا ذا يوازي ستاسو بصير إنساني يعني محمد صلى الله عليه وسلم جدا الله تعالى رسوله دا بحقيقة كسو دا بحقيقة كي أو ما توحي شويدا چه ستاسو معبود یو الله دی نو یو الله تش په دې معنی چې یو ځې الله تعالی دی چېbait ولا عبادت شو زمونږه معبود یو ځې الله تعالی دی همدارنګ په سوري اخلاص کې هم الله تعالی د دې یادونه کړی دا قل هو الله احد الله الصمد یعنی او آیته الله تعالی یو دی همدارنګ الله تعالی په نیاز دی دا هم دلیل دی پر دې چې د الوهیت توحید مونږ ته ثابت شي همدارنګ په بلایت کې الله تعالی فرمایل دی لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالتاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالأروة أسقى دلتم الله تلاوج لا إكراه في الدين كي كيس إكراه جبر نشتدي نو زكا يعني سوق نشيكا سوق مجبور كي هو تسوق فمن يكفر بالتاغوت كسوق تاغوت يا هم تاغوت نمنكرشي أو پر الله إيمان راوري و يؤمن بالله او ايمان راوی په الله فقد استمسك بالاوروه اسقه نو دلته هم یادونه شيوي چې هغه یو داسک لکه اسره ون ولاتې هیڅ کلماتي دون کې نه ده په دې آیت کې هم د یادونه شي چې مونږ باید د تاغوت څخه سوکو منکر شو واستغوت ستوي که هر حقه چاته ولکیږي چې د الله په مقابل کې كي پیروي کېږي کاغه انساني کبوتې نو کپرته د الله څخه د هرچا عبادت وشي کاغه انساني کبوتې کوونه هر بلسي د حقیقت کې تاغوتې بل په احاديث ترې شو په ګنډمیر احاديث کې هم د یادونه شوې ده چې مونږ تددي خبره سره ګنده چې الله تعالی په حقیقت کې زمنګ معبود دی په حدیث کې د عدی بن حاتم رضی الله تعالی عنہ سخه روایت کوي زه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راغلم او زما په غاړه کې د سرو زرو سخه جوړ شوې صلیب زوړندو نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته و فرمایل اې یدي لغه غاړه سخه دغه بوت ایستکړه نو ما وای هغه بوت ایستکړه ادی بن حاتم رضی الله تعالی عنہ وی ورسته بیا زه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته ورغلم او هغه ماته د بارات مبارکه صورتونه تلاوت کړل نو کله چې محمد صلی الله علیه و سلم هغه آیتونه تلاوت کړل هغه داسې و چې دوی خپل عالمان او روحانیون د الله پرته خپل خدایان نیولې دي یعنی هر کسان چې له روحانیون دي همدارنګ هغه کسان چې عالمان دي دی نو د دې دوه ورته عبادت کوو دوی کله چې تلاوت څخه فارغ شو نو دو دو ما ورته پښتنه کړه او ورته ویل چې اي د الله رسول مونږ خود دوی عبادت نکوي نه هغه څه چې ما په کې د زړه دوه عبادت نو کوم نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وایره او فرمایي چې آیا دوی به د الله تعالی هغه څه چې حرام کړی وو تاسو به حلال اول او تاسو به په حق باندې هم عمل کوو همدارنګ هغه شیان به چې حلال او هغه به حرام اول یا به یعنی برعکس حلال به حرام اول او حلال به حرام اول او تاسو به عمل کوو نو وای ما ورته ویل چې هو محمد صلی الله علیه و سلم ته چومغه همدا سیکل نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مو فرمایل همدا دوه عبادت کول دي په نور احادیث کې هم اعددی یادونه شوی دا چې مونږ ته د اولوهیت په توحید باندې دلالت کوي او مونږ ته د دې یادونه کوي چې الله تعالی یوازینی معبود دی د جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنه سو خا روايت شوی دی چې وای محمد صلى الله عليه وسلم ده هجوم مراسم تلبية للوارد أواس فيلكرة هذا تلبية څنګه به هغه د سوال لبیک اللهم لبیک لبیک لا شريك لك لبیک ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك نو دلته هم دې حدیث کې ګران زده کوونکې دا راغلي دي چې مونږ باید د الله تعالی هغه اوامر تلبيك وې هغه و منو ځکه چې الله تعالی شريك نه لري حمدارنګ ټول هغه حمد سنا د الله لپاره دي او الله تعالی په ملک هم سو شریک نست اوه ورته را ده د ترسان بیا په بل حدیث کې هم چې جابر بن عبد الله رضی الله تعالی او هغه حدیث روایت کړی دی بیا هم د دې یادونه کړی دا وایي چې کلچ محمد صلی الله علیه و سلم د سفه غونډه ته وخت مخي کبیته کړ او داسي و فرمایل لا اله الا الله وحده لا شريك له يعني لا اله الا لا يعني پردد الله څخه بالمعبود نشته وحده يعني يوده لا شريك له لید فار هي شريك هم نشته له الملك وله الحمد يعني دغه ټول ملکم د الله تعالی دی او ټول هغه سنا او صفاتو هم د الله تعالی دی او هو على كل شيء قدير او الله تعالی ټول شیا نه باندې قدرت لري او حادر ده uh, لا اله الا الله وحده بیا حمدل ت یادونه ک یم دغه ک لم من ته د دی یادونه ک د سرګنده من ته um, چ په د اولوہیت په توحید باندې د دلی لا اله الا الله یعنی پرته د الله څخه بل معبود نشته او الله یوازده هم دا رنګ په ادامه د آیت ولمدغه مورید من ته ډیر مهم دی بل مثلا چې په رشو ولندې تشریک عقلی دلیل دی عقلی دلیل تاسو د ربوبیت توحید په تیر لاست کې ولسه په هغه کې دا و چې الله تعالی د ټولو شیاو نه خالق دی د ټولو مخلوقات او مالک هم دی هر هغه څوک چې د الله تعالی پر ربوبیت باور لري او وایي چې الله تعالی د ټولو مخلوقات خالق دی او تدبیر کوون کې دی او بل هېڅوک نشي کولای چې د ټول مخلوقات پیدا کړي وایي الله تعالی دی نو دلته او ګټ او سره م چې موږ تر رسیدې نو د الله تعالی په لاس کې دي نو ځکه زکا ګرانو ځکهونکو په دې هم باید اقرار وشي چې وازه به هم دغه ذات د بندګۍ او د عبادت مستحق ده او د الله تعالی باید شکر ادا شي او د تر څنګه هغه شیان چې الله تعالی حلال کړيدي او هغه شیان چې حرام کړيدي الله تعالی ته باید مونږ غاړه کړې دو او حرام حرام وګنو او حلال حلال وګنو د عقلی دلجو نو ځکه چې زه ویم چې الله تعالی د ټولو کائنات خالق دی همدارنګ روزي رسوون کې دي نو په دې چې باو لرم نو هم د غزاد باید معبودسي او ده همدغه عبادت هم وکرمینده اقل تقاضاها حمداده په لاخری مطلب پکې د دې ځکهونکې چې د اولهیت د توحید حکم منګه مسلمانان بای د الله تعالی د اولهیت په توحید باندې ایمان او باور ولر او دا خبره مونږ باندې فرزه کچیر ته سوګ د دسخه منکرشي هغه کافر ده ګران زکهونکو دغه مطلب چې نن مو په لوست کې ولول استل په دې لیم چې تاسو باندې د الوهیت د توحید په اړه معلومات ترلاسه کړئ وس راځم کورنۍ دنده ها کورنۍ دنده چې ده دوه دو پښتنه دي سلور جواب لري تاسو به سم ځواب پکې پخکې لمړی سوال عبادت عبادت په شرعي اصطلاح کې پوسو معناو راغلې دي سلور جواب لري سم جوابي پنخه کي هم دا رنگ دويمه پوختنه ده د اولهيت سخد منکر حکم سدي يعني هغه څوک چې د اولهيت د توحيد سخد منکر شي حکم سدي سلور جواب در کول شي ويدي سم جوابي پنخه کي ګران وزه كون کو زمنګ د نن ورځ لوسه هم دلتا پايته سيغي تاسو ټول په پا پاک الله اسparam لوس بیا همول ولای چخي زده کړئ په بل تاسو د پیلوړان دی لنډه د مخلو